الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عهد الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. صدق الله العظيم. هذا محترم أستاذ دكتور مزامل إسلامي سيب جناب فخري سيب أو دطول أستاذانو راغل ورونو بإجازة. محترم ورونو دا محترم شهيد دكتور محمد عاطف بجوان كيخو بير در سنة دي أو عاطف سيب ما هم دا دير زواني دا وخنا بجانده دا غي دا جوان نا يو درس أو دير مهم درس سيمونغ أو تاس تپار دي أغا جندیتو عسکریت. هغه د دې دعوت داسې یو عسکر و چې په هیڅ وخت کې د دعوت د هیڅ کار نه انکار نه کاوه، یعنی نه یې په خوله کې نه وه د دعوت په رابطه باندې. او کله چې هم هغې ته ویل شوي دي چې ته په پېښور کې په مرکزي فرهنګي کې اوسېږه، هلته چې ورته ویل شوي چې کابل لزه کابل کې و، چې ورته ویل شوي شمال لزه شمال کې و، چې ورته ویل په ریاست کې اوسه ریاست کې و، کالج پاس کری کې اوسه، یعنی دا د هغې د ژوند داسې یو درس دی چې حرکتونه په دې باندې ژوندي پاتې کیږي، تر څو پورې چې د حرکتونو په افرادو کې جندیت او عسکریت وجود ونه لري. او همیشه تصور ورسره دا وي چې زه به مخدوم یم او خلک به زما خدمت کوي او زه به بس چرته جګ ځای کې ناست یم او نور خلک به منډې وهي او صاحب به زه یم. هغه دعوتونه او هغه پروګرامونه کامیابیږي نه، تر څو پورې مخکې چې د جنون جناب عابد صاحب چې خبره وکړله، واقعا د دې دعوت لپاره چې په هغې کې د عسکریت کومه روحیه وه او د جندیت کومه روحیه وه، هغه په ډېرو کمو خلکو کې لیدل کیږي. او موږ او تاسې دپاره همدا درس دی، تر څو موږ هم په ځان کې هماغه جندیت پیدا کو، تر څو دا قافله د خپلو اهدافو انجام ته ورسو او هغه ارمانونه چې زمونږ مشرانو لکه دکتور محمد عاطف شهید او استاذ قانت شهید، دکتور عبدالباقی شهید، همدارکم ته مولوی صاحب ازروال او نور ټول رونه چې اوسې نومونه اخیستل دلته ممکن نه دي، د هغوی ارمانونه په همدې حالت کې متحقق کیږي چې دا دعوت موږ او تاسې او دا کار او دا امانت چې په اوږو مو اخیستی دی د خپلو ټولو کارونو نه زیات اهمیت دې ته ورکړو. او موږ او تاسې په همدې باندې تعهد هم کړی چې دې ته به د هر شي نه زیات د خپلو شخصي کارونو نه او د دنیاوي نورو کارونو نه به دې ته ترجیح ورکوو. د عاطف صاحب په ژوند کې الله تعالی دې جنت الفردوس نصیب کړي. دا یو ډیر ملموس حالت و او ټولو ورونو ته دا معلوم دی چې د جندیت یعنی اخرینه درجه په هغې کې وه، او دعوت زمونږ د دې نه غوښتنه کوي. الله تعالی دې موږ او تاسې کې هم د دې دعوت لپاره د عسکریت او د جندیت روحیه موږ او تاسې کې پیدا کړي. اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم.